په حالت د روژې کې د خپلې بیبي سره جما کول جایز دي که جایز نه دي؟ دا مسله موږ مخکې په یو ویډیو کې کړې هم وه، ډېرو ملګرو کتلې هم وه، خو اکثر د دې په متعلق چې کوم دی نو ډېر ملګري ډېر زیات تپوسونه کوي چې په حالت د روژې کې د خپلې بیبي سره جما ټیک ده که ټیک نه ده، یا د رمضان مبارک د شپې په خپلې بیبي سره جما جایز ده که جایز نه ده. یوه مسله دا ستاسو خدمت کې پیش کوم. دویمه مسله چې د هغې متعلق خلک ډېر زیات تپوسونه کوي چې په حالت د روژه کې د اندام مخصوصه د نارینه نه یا د زنانه نه د اندام مخصوصه نه مني یا مزي یا ودي دا خارج شي، نو په دې باندې روژه باندې څه اثر پرېوځي که نه پرېوځي؟ دا دوه اهمې مسلې ستاسو خدمت کې پیش کومه. ګورئ چې په حالت د روژه کې د خپلې بیبي سره جما کول ناجایز دي، حرام دي. اکثرو ملګرو ته د دې متعلق چې کوم دی نو هغه علم نه وي، د لاعلمۍ د وجې نه په دې ګناه کې اخته شي چې د هغې په وجه باندې په هغه باندې 2 میاشتې په تسلسل سره مسلسل روژې نیول د کفارې لازم شي او یو پکې د دغې روژې قضا چې کوم دی نو په ده باندې لازم شي. نو په حالت د روژه کې د خپلې بیبي سره جما کول ناجایز دي، حرام دي. د دې نه به اجتناب کوئ، خاص کر هغه نوجوانان چې هغوی نوی واده کړی هغوی ته د دې متعلق علم نه وي. یوه مسله دا شوه. دویمه مسله دا شوه زما عزتمندو چې اکثر خلک ډېر زیات تپوس کوي چې په حالت د روژه کې د یو تصویر په کتو سره ملګري اکثر تپوس کوي یا چې کوم دی نو یو ویډیو سړی وګوري د اندامې مخصوصه نه مزي یا ودي چې کوم دی نو هغه خارج شي، په دې باندې روژه ماتېږي که نه؟ نو ګورئ چې دا 3 قسمه اوبه دي، یو ته مزي وایي، یو ته ودي وایي، یو ته چې کوم دی مني وایي. مزي او ودي په دې باندې روژې باندې اثر نه پرېوځي. دا هغه اوبه وي چې اکثر سړی واړه بول وکړي، د وړو بولو نه وروستو چې کوم دی د اندامې مخصوصه نه څه قطرې غوندې کې لاړې شي ټینګې، دا یا چې کوم دی نو د اندامې مخصوصه نه ټینګې اوبه چې کوم دی نو هغه بهیږي. نو په دې باندې په روژې باندې څه اثر نه پرېوځي، اودس ماتېږي په دې سره او په روژه باندې څه اثر نه پرېوځي. او د منۍ په خارج کېدو باندې روژه لازمیږي. د دې یوې روژې قضا په ده باندې لازم ده، کفاره په ده باندې نشته دی. نو دا ډېره اهمه مسله ده. اکثر ملګري دې متعلق ډېر زیات تپوسونه کوي. تاسو ورته دا ویډیو شیر کړئ چې ملګرو ته ورسیږي او د لاعلمۍ د وجې نه چېرته روژه ماته نه کړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.